زکه الله پاک یو کار کړی دی په انسانانو کې. الله پاک وي دا کار ما کړی دی. په دې کې د انسان کمال نشته. ما چاله ډېره ورکړې ده او چاله مې نه ده ورکړې. یمې چا لږه ورکړې ده. او الله پاک وي دا کار مې ځکه کړی دی چې د مالدار دپاره غریب امتحان دی او د غریب دپاره مالدار امتحان دی. دویمه دا ده چې په دې باندې د دنیا نظام چلو ما. یو سړی مالدار دی او غریب دغه سره مزدور کوي نو هغه بله ماښام دیاړي ورکي نو ماشومانو له به ډوډۍ وسي. که ټول خلک غریباران دي نو دیاړي به له څوک ورکوي. او که ټول خلک مالدار د دنیا نظام به نه چلیږي. هلکه څوک به کار کولو والا نه وي. نه به لګیلکاران وي، نه به لوهاران وي، نه به ترکاڼان وي، نه به مصریان وي، نه به ډاکټران وي. هیڅوک به هم نه وي. دنیا نظام به خراب شي. نو هر انسان بل ته محتاج کړی دی. یو انسان هم نشي چې ما چاته ضرورت نشته، ولې نشته؟ کله به دې ډاکټر ته ضرورت وي، کله به دې ملا عالم ته ضرورت وي، کله به دې کلاسپورت ته ضرورت وي، کله به یو غریب سړي ته ضرورت وي، کله به دې مالدار ته ضرورت وي، کله به یو وړوکی ماشوم ته ستا ضرورت وي، او کله به دې مور او پلار ته ضرورت وي، کله به دې واده او ښځې ته ضرورت وي. انسان بل انسان محتاج او ضرورتمند دی. نو الله په دې انسانانو کې څوک مالدار او څوک غریب پیدا کړی دی. او الله پاک وایي دا مره دنیا د نظام د چلولو دپاره کړی دی. اگر چې اشتراکیت والا کم خلک سوچ ولاغوي چې په دنیا کې په دریو خبرو جنگ او جګړې مرګونه کی او په دې دنیا امنیت خراب دی، نو راځي دا به شریک کو. دا مارکس چې کومه نظریه وه چې هغه ویل په دنیا کې په ښځه باندې جنگ دی نو هغه ښځه به شریکه کو. زما به پکې نه وي. او په ځمکه شریکه به په ځمکه جګړې نو هلکه ځمکه دا ټول یو شانې شوه. په پیسو جګړې نو پیسې به هم یو شو. دا ټول زما پکې نشته. او هغوی ویل چې په دنیا کې په دې ذریعه باندې امن راولو به. نو داسې نظام دنیا ته ورکړو چې هغه د شریعت خلاف و، د انساني فطرت او د انساني مزاج خلاف و. د هغوی مجسمې خلکو راوغورځولې او خلکو بې بول او متیاز یې وکړلې. د هغوی نظام په دنیا کې خلکو مسترد کړل چې دا اشتراکیت ټیک نظام نه دی. دا هر چا خپله بیبي په کار ده، چا خپله ځمکه په کار ده، او دا هر چا خپلې پیسې په کار دي. انسان الله پاک د سینې خبرو مالک کړی دی. عارضي ملکیت ته که مستقل ملکیت دی، خو دې ملکیت الله پاک انسان ته ورکړی دی. نو الله پاک وایي دا کار ما کړی دی. او کته و د ټول خلک برابرو ما، نو سره د لاس تا پنځه ګوتې هم نشي برابرولی. یو ګوته پکې دنګه ده، بله پکې پیڼه ده، بله پکې نری ده، بله پکې وړه ده. د لاس په دې ګوتو کې هم فرق وي. یو سړی پیڼه دی، بل سړی وچ دی، سبکې بیا یو سړی دنګ دی، بل سړی چیت دی، یو تور دی، بل سپین دی، بل په خبره زر پوهېږي، بالکل به بل په خبره نه پوهېږي. په انسانانو کې فرقونه دي. الکه دا پلاکه څومره کمقل دی، خر په شان کمقل دی. اور ابل الکه دا خو څومره ستو دی، اپلاتون دی، دومره هوښیار دی. دا د الله پاک تقسیم دی. یو سړی شعر وایي، بل سړی شعر نشي ویلی. د یو سړی دومره ښکلی اواز قاري مخکې دومره ښکلی تلاوت او ښکلی نعت وایي، زمونږ هم اوازونه خو موږ نشو ویلی. د چا اوازونه ښکلي، د چا اوازونه نري، چا درانه، د چا ترنوم وال. الله پاک تقسیم دی بس. نو چاله الله پاک بچی ورکی، الکان او جنکۍ دواړه. چاله جنکۍ ورکی الکان نه، د چاله الکان او جنکۍ نه، چاله الله پاک دواړه نه ورکی. دا الله پاک مرضی په دې کائناتو کې چلی.